ګرانو محترمو د ټولو یوټیوب انډیوالانو مینوالو الو وعلیکم السلام څوکی څوکی دا صدیق الله زمنګ د ترزوی د میا عبدالعزیز ګل عزیز د کسای د میګانو دل د مدرسه کې تعلیم قرآن حافظو او د زیارت په ورځ دی شین ډوب کړی دی دا ټول چې کوم خل راغلی دی نن د خیلی ورځ ده او پسې ګرځو لا شیراته نه میلاویږي مهرباني وکړئ چې په جمع راته دعا وکړئ چې الله پاکي لاس را پیدا کړي د پوځیانو د سیسکو والا دي که څه شی دي هغه هم پسې ډېرو روپیو وکړي هېڅ پته نه لګي مازیګری دی نن درېیمه ورځ ده پسې ګرځو ډېر سخت تکلیف دی ستاسو په دوا سره به کېږي ټول په جمع دوا وکړئ چې الله علاج راته پیدا کړي د طالبان د مدرسې انډیوالان هم راغلي د کسۍ میګان او ټول خل راغلي لګی دي کلی خلق پسې ټوپانو کې ګرځي ایسته سیند ته پاوه شوي دي هغه سیند کې پسې ګرځي د 11-22 واله راغلي دي هغه اسکو والا دي کسی دي هغه هم پسې ګرځي درېیمه ورځ ده او لګي دوا راته په جمع وکړي چې الله پاکي لاس راته میلاو کړي ډېره مننه وروره ډېر ستړی شو ستاسو دوا ته محتاج یې دوا راته وکړئ.